او زما د زړه قرار راشه ډېر کړې دلې ما بس که په خلاصه او یا نور به دې نوم په خوله وانه اخلمه او یا په زړه مې ټک وخل درزن میخونه او یا چې یاري کوم مخ مې تورېږي او یا چې یاري نه کوم ماشومانه د لوږې مرېنه او یا جانان د سوات په شان ښایسته دی او زه لکه سم وزیرستان ورپسې شومه او ما درته وې کابل ته مزه او مڼې خوږې دې ما بهر کې میانه او زما د زړه قرار راشه ډېر کړې دلې ما بس که په خلاصه او په جنازه کې د مور نه ومه او راته ګیله به د قیمت پوره څه کوینه او په جنازه کې د مور نه ومه او زه خپل زه غریبۍ د خپل وطنه ورک کړی ومه او یزمکو دا اسمانو د دې ټول جهان جهانو د دې مال خوب نه راځي په خوا کې مې جانانو د دې او جانانو د دې او کوهستان مې نه دا ولې جاړې او منکر حسی میلمان راغلی دینا او خلی د وینو ډک راوړه او جینې په یار پسې بنګړي خوړلې دینا او اسکول ته زمرا پسې راشه او دا چې کمړوم چې بیا مې راوړې کتابونه یو ټولګې علم دی او د بیلتانه سره د شام پورې فوجونه او ځمکو دا اسمانو د دې ټول جهان جهانو د دې مال خونا نه راځي په خوا کې مې جانانو د دې او جانانو د دې چې زما ډېرې خبرې به رښتیا شي وخت به راشي زما ډېرې خبرې به رښتیا شي وخت به راشي او ښایست به د یو څو پیسو سودا شي وخت به راشي او تکړه شه په مولا پسې یو څو کنځلې وکړه خو په کور کې به د خپل بچی مولا شي وخت به راشي تکړه شه په مولا پسې یو څو کنځلې وکړه او په کور کې به د خپل بچی مولا شي وخت به راشي او دا چا چې د پیسو دپاره پرېښی یم یارانو یوه ورځ به مې خپو ته په ژړا شي وخت به راشي چې مړه خوښ مې ستا رخسار دی لږ د خدای نه ویرېږه مړه خوښ مې ستا رخسار دی لږ د خدای نه ویرېږه مینه څه خو انتظار دی لږ د خدای نه ویرېږه او تالاشي راله زر واخله خو د مرګ او د ژوند سوال دی اسپتال ته ځم بیمار دی لږ د خدای نه ویرېږه تالاشي راله زر واخله خو د مرګ او د ژوند سوال دی اسپتال ته ځم بیمار دی لږ د خدای نه ویرېږه او مینه وشوه مینه کیږي خو اظهار راته څوک نه کوي په انکار پسې انکار دی لږ د خدای
قاتله که مې وجنې زما لاش تر کوره یوسه دا خو سیند دی د نوښار دی لږ د خدای نه ویرېږه او چې واده د سوات نه وکړه کور په پېښور کې واخله واده د سوات نه وکړه کور په پېښور کې واخله او بیا مزدوري کوه سم اور په پېښور کې واخله د وړو مور مې راته څه یاد کړي در به وړمه زه ستا چې سخت وخت وي مور په پېښور کې واخله چې د یارانې دور دوران کې خو دې ښه خوښه وه هغه تور سرې دې د کور شو اوس دې نه ده خوښه تا خو ویل چې زه په دې باندې د سر نه تېر یم خواره د یو بچنګي مور شوه اوس دې نه ده خوښه حاجي صاحب ته یې په ایمان ووایه تا به څه ویل حاجي صاحب اوس چې دې انګور شوه اوس دې نه ده خوښه که زوی دې ښکلی دی هغه هم څه بدرنګه نه وه د هر سړي خوله کې پیغور شوه اوس دې نه ده خوښه او غل چې هر کله بغلا کورونه وران کړي خپل ترې جوړ نه کړي بلها کورونه وران کړي پښتونخوا چې راله چا دل او دوبې کړه د دې خلکو دې الله کورونه وران کړي یا ضمیره بعضې وایي د شپګرد یو او څوک په فی سبیل الله کورونه وران کړي چا څه فرمایش ده چې ژوند که بېلتانه وی نو مړ به وی مرګ که د خفګانه وی نو مړ به وی ژوند کې خو مې یو الله ته سترګې دي رزق که د خانه وی نو مړ به وی او زه په مینه کلکه عقیده ساتم زه که بې ایمانه وی نو مړ به وی او دا خو د دوه درېو میاشتو رنځور کړمه عشق که د مخوانه وی نو مړ به وی او دا شهید دی مخامخې ویشتی دی ویشتی که یې د شانه وی نو مړ به وی او زه ضمیر د مور په دعا رنګ یمه بیل که د بابا نه وی نو مړ به وی نور درته هیڅ نه وایم بېننګه یاره خو سجدې دې الله مه قبلوه نور درته هیڅ نه وایم بېننګه یاره خو سجدې دې الله مه قبلوه او ما ته دعا دې الله مه قبلوه ځان ته خیرې دې الله مه قبلوه ټپې به راته وکړم ستاسو یاره چې د دعاګانو یو سیله وه چې زمانه لاړه زه مسافر وم چې مور مې د دنیا نه لاړه پلار مې ویل په زنکدن کې ستا نامه اخسته دا اخیره سلګۍ یې والی د ارمانه لاړه رور مې ویل لالا خور مې ویل لالا اسمان ته به یې سترګ چغې کړلې قسم دې ستا د لاسه مړه د خفګانه لاړه یا زما مور روغ خور مې ویل لالا اسمان ته به یې چغې کړلې قسم دې ستا د لاسه مړه د خفګانه لاړه یا زما مور مړه د ما پرېږده و دیدن له یې ځم کپیل ویل لاړ شه خو ویزه دې ګورئ خانه لاړه یارانو ویل ضمیره چغې خوب کې ولې وښې ضمیره چغه دې د خولې نه تر اسمانه لاړه